نیازکا څنګه چلې میسي زینه خو سرمن می خامخاو باسي دی زینه خلقو له رب ذل جلال وس نور کای کمی سی زینه نو سرمن می خامخاو باسي دی زینه خلقو له رب ذل جلال وس نور کای او زما دا ډیر خاموشي بوز دلی و نه غنې به شور او با اکثر لا شونه هم واپس نور کای بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نمخ کې عبد ملنګ تر کتاب مبارکی وایم او بیا د خپل او سو شیرونه وایم او ټولو ته مبارکی وایم دسته سره ټولو پښتنو کتاب دی او نیازک د سو شیرونه ډالای کما چې ټنګ ټکور سپوږمۍ لوړو زودا شور سپوږمۍ لوړو ځان سره یو سو یاران وچ په زور سپوږمۍ لوړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ لوړو دا خلق بنیت دے مونگ تری کور سپوگمائی لولو یس پین مخو ستاسو نازڑو نا تور سپوگمائی لولو بوٹی دا انگورا و بنگ دری سالور سپوگمائی لولو نوری تبصیری دی پا جمال نکوم بس دے دا غانٹول پا زن خال نکوم ما دے مینی تب زکا نپری دی ز چری دارو نخورم پال نکوم ما دے مینی تب زکا نپری دی ز چری دارو نخورم پال نکوم خکولی می بلا پا کی زی کڑی دی ز دا زرد کور منس که دیوال نکوم تا چه پی واده در اطلو کڑی دا سنگ بحر کلی دا نوی کال نکوم خلق دا نشی دا پار خیر طولی نو زب دا جانان دا پار سوال نکوم خلق د نشي د پار خیر ټولي زبد جانان د پار سوال نکوم ویل د منیر له ونه شوه ده زه چار ګلونه پر مال نکوم خواز ده د اواره چې جمعات کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه جمعات کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه بهر د پیزار ځای سره چا خپل قصه وکړه زما په غوغو راغله هوا خپل قصه وکړه زغلې پاتې نشم جمع خپل قصه ملګ واورا ملا پکې د مستو مستو هرو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو خوارا ته د کندو مجبورو ذکر وکړو جو ما پکې په تش لاس د انګورو ذکر نو خبر یې د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په ملا پسې کنځلې سپورزل په خکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیونی ونکړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچنک یم ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کیږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کیږي پښتون یم په ما هر ناروا تجربه کیږي او په دې زخمی وجود هر بلا تجربه کیږي خو زه خیر دی زما به پر رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیاریږي دا ژبه به اوس دغسې ریښتیا ریښتیا غږیږي که څوک پرې خفه کیږي او که څوک زه نور پخپلو غوخو پردی سپینه شم ساتله او دا زین بی زمیره بیا بی خینه شم ساتله پخپلو وسایلو ستا بچی نشم ساتله او بس نور سپوری کرخی پتندی نشم ساتله جون صد ما تو بنگلو بار ده ویرمو پا خال مانده پا کار ده خوار پا که خان خان پا که خوار ده چه زمرود پیداوار ده منگ پا حقی وطن که لوگ تیره ونه بس دا زور نظم د آزاد ویم وای ورای چې د جمی یخ شپه وه موبایل وټنګې دو مال هم خوب نه راتلو بس جو روان می غستو چې می سلام ور واچو ویل تل اویخه ویل می جی جناب څوک ویل ما نه پیژنې ته مو نیر جانې کنه بس د دې غک سره می زړه داسې ونړې دو بیا چې پزان پوې دم سحر رڼا خوره وا بیا می موبایل را واغس پکې د هغه شمیرې نه یو پیغام راغلی او پکې لیکلی و چې بیل تا ژوندې بلا ګران دې پسرو لمبو کې می گزران دې خال می پخپل اوخ کو وران دې جانان غم دې مسلمان دې او ما د مولا د بانګ نمخ کې پاسې زړه داد مینې خاپیری به در نه وباسم تا کې مستی شوي مستی به در نه وباسم په لاس پر راشي خدای به ګیره کړي د باس پنجو کې ځوانۍ د ټول عمر نیستي به در نه وباسم
زما په زړه خښتې نو ستا خو ورته لاس نه رسي ستا خو په خپو کې دي ازغي به درنه وباسم او زما غربت پورې خندا مه کوه وخت به راشي د خان بچیه دا خاني به درنه بس دا ډېره وایه والسلام.